یو بل کار زیات کیږي چې ما دې موضوع کې نن دا خبره امر اٹل کړه او زه ډیر خپم شوم په دې باندې چې زمنګ نوجوان نسل یو فتنه نه چې مخې ترازی او غیبه کې مبتلا کی او مونږ په منبر باندې دغه بیان وکړو یو فتنه نه چې هغه مونږ وضاحت وکړو یو غټه فتنه بره هغه را پیدا شوې ده اوس کېدای شي زما په دې خبرو باندې خلک خپم شي که بهر څوک اوري کېدای شي هغه هم پرې خپه شي چې تا تیزی وکړه زه تیرې وکړو لیکن زه الله ګواه کوم په دې باندې چې زما مقصود صرف خیر خواهی ده که څوک دغه کار کوي کوي دې ما ته هیڅ نقصان نشته دی راته فایده شته دی او که څوک یې نه کوي هم ما ته څه فایده نشته دی وما علینا الا البلاغ زمنګ په سیمه باندې صرف رسول دی هغه دا نه چې وي 2014 یو ډرامه جوړه شوې ده هغه ډرامه ډېر په عروج باندې وس روانه ده او د هغې ډرامې نوم دی ارتغل ډرامه ارتغل دی که ارتغل دی څه شی دی دا د ترکو په تاریخ باندې په دولت عثماني باندې دا ډرامه جوړه کړی شوې ده او د هغې تقریبا څه څو سیزنه دي او سره 1500 ټریکنه سوا او په هغه ډرامه کې ډېر خلک مبتلا دی زه خو عام خلک نه یادوم یوازې زه په افسوس سره دا وایم دیندار طبقه خاص کرا خلک چې د علماو لیبلې پسان باندې لګولی دی هغه خلک هم په دې غن کې مبتلا دي په دې غم کې مبتلا دي پای کې زیات وقت هم وکړه ټیم هم په هغې باندې ضایع کړو او دومره نشه لري دومره نشه چې کله سړی شروع کړي وایي بیا دې صبرېږي نه وایي او دومره نقصان پکې دی چې بله ورځ یو قاري دی د قرآن وایي هغه ویل چې دومره غټ مصیبت دی چې زه پرې اخته شوی وم اوس په دې رمضان کې نو ما به نور کله سپاره دوه سپارې تلاوت کاو اوس دغه ډرامه ګورم نو د پښمنۍ پورې دې ډرامې ته ناست یم زه د پښمنۍ پورې او یار یو څه شی دی وایي دا اسلامي تاریخ مونږ ته ښیي سبحان الله زمونږ تاریخ ډرامو ته پاتې شو په ډرامو به اوس مونږ خپل تاریخ زده کوو که ته تاریخ ګورې راشه وګوره د تاریخ کتابونه البدایه و نهایت ابن کثیر اردو کې چاپ ته خیر ده کته په عربی کې را تاریخ طبری د ابن جریر وګورا الکامل د ابن العسیر وګورا تاریخ ابن خلدون وګورا المنتظم د ابن جوزی وګورا دا ری نور کتابونه د تاریخ هغه مطالعه کا تا ته په خپل اسلامی تاریخ پته ولګي او ډرامو ته خبر رااله بلکې زړیر په افسوس سره دا ویم چې بعضي مدارسو کې بعضي علما ردی ډرامې ترغیب خلکو ته ورکه چې دا وګوري د دولت عثمانیه او پای کې نقصان څومره دی زمرونو نقصان دا غیو ګورای اگر چې پای باندې ډیرو علما ورته لیکري پړې په تفصیل سره تاسو په ګوګل کې سرچ کولای شئ زه تاسو ته غټ خبره غداغي ذکر کوم اول زمبر پرې کې غټ نقصان دارې چې په دې ډرامه کې دوه اتنه مخ کې عشق معشوق با شروع دی یو الک عاشق وی بل معشوق وی عشق معشوق پای کې شروع وی دی یو بل سره د محبت اظهار دا خبرې پای کې شروع وی یعنی زمنګ نوجوان نسل ته د نوادر مخ کې د عشق او د معشوقې درس ورکېدلی شي چې عشق معشوق کوي خیر دی دا غټ نقصان په دې ډرامه کې تاسو کتلی شئ دویم نقصان په دې کې میوزک په دې کې موجود دی د شیطان آواز په دې کې موجود دی خپلې روجې موږ په دا میوزک باندې خرابې کړې نوم مونه ورکړی د اسلام او دا ګوړه کې زهر موږ ته میلاوېدلی شي زما رڼو دا په ګوړه کې زهر موږ ته راکولي د اسلامي ډرامې په نوم باندې میوزک موږ ته اورولی شي او موږ خپلې روجې پای باندې خرابې کړې دریم نقصان پای کې دارې چې پای کې د زنانه او د نارینه اختلاط تاسو پاتونه بل هغې بازي کتلې مې چې پای کې جینکۍ نیم برهنا چې نیم لباس ته غیشته مټې لغړې سر تور سر میک اپ کې هغې د عشق او د معشوقې او د مینې خبرې دې هلکانو سره کوي په دغه ډرامه کې موجود دي دا صرف نوم یې والله بدل کړی دی نورم اقام چې کوم ډرامې دي او مقه طریقه باندې دي دا ډرامه چلیږي نو بل نقصان پکې هغه دارې چې په دې کې شرکی الفاظ هغه پکې استعمالیږي لکه دا اوقدا الفاظ پکې استعمالیږي کبو کسانو چې کتلی هغې وه اوریدلي او نور د توبه باسي پای کې دا الفاظ یا عبدالقادر جیلانی مدد عبدالقادر جیلانی مدد وکا یا خضر علیه السلام مدد خضر علیه السلام مدد وکا د شرک او د کفر الفاظ پرې کې استعمالیږي لکه په توحید غیرت ته درځي تاسو نه د الله په وحدانیت غیرت ته درځي چې د شرک او د کفر الفاظ تاسو اورئ خوند تیالئ
بل نقصان پائے کے دارے چھپائے کے مخ کی مولا ترشے یو بدتی و ملحد ابن عربی اگے پکی دا ولی پر شکل مانے پیش کرے شدہ ولی اللہ دے او اگا پہ یوزے کی ناسی او کشف و تکیگی چھے ار تغل تصیب و تکلیف تیر دیزن کسان پسی لیے دا کشف خبری پائے کی دا غیب دانائی ابن عربی تا پیجنے وے ابن عربی سوکتے ابن عربی پا بارا کی امام بقائی مستقل کتاب لکھنے دا اگا پا کفر بانے شدہ دا کفری آقی دوا کتابی لکھنے فصوص الحکم الفتوحات المکیہ عام میں لاریگی وس اردو کیم چاپ شویرے او پائی کی اغا الفاظ سوئی دا ٹول کائنات اللہ دینا عوض باللہ او الفاظ سوئی العبد رب و رب عبد فلا ادری من المکلف بندہ خو رب دے و رب بندہ دے ما تا پتہ نشہ چی مکلف سوک دے پدے اعمال صالحہ و بانے ابن عربی آکس دے شیخ الاسلام ابن تیمی دا مجموع الفتح و مرام رہ دیر پارا شیخ الاسلام ابن تیمی رحمہ اللہ دا معمولی سرے ندے شیخ الاسلام لقبی حاصل کرے دے دا شپکم اومی صدی عالم دا امام ابن القیم رحمہ اللہ دا غا استاس دا ابن کثیر استاس دا حافظ زہبی دا غا استاس اغا عالم دے چھ علماء وی بحر لا ساحل له دریاب دا علم دے چھ کنارے ہم نمعلومی گی سیرم سمندر دے شیخ الاسلام مجموع الفتاوی کی دیم جیل کی لکلی دیا ماس چکم نسخرہ دار الکتب العلمیہ والا چاپتے پائے کی دن چاہ دی ابن عربی بارکے تپوس کرے اگت باسی لکلے دے بیاوئی نداغا قائد ذکر کئی داغا ادارنگی دے ابن تلمیسانیہ و ابن فارز وغیرہ ابن سبعین ندائی طول بارکے داوئی وی ولہذا يجعلون فرعون من كبار العارفين المحققين وانه كان مصيبا في دعواه الربوبيه ويدا ابن عربي او زمل گری خو خلق دے چدیو فرعون دو چتا اولیاء نہ کرزولے دے چ فرعون غٹ ولی اللہ دے وانه كان مصيبا في دعواه الربوبيه او ایدہ چ دا دعوا کول چا ربکم الاعلى دا دعو دا بالکل صحیح وے وے زکا چا غت کہ اللہ نہ وطلی و نعوذ بالله وے زکا چا ربکم الاعلى نبی عروس توی وی ویکفیک معرفتا بکفرهم ددیو اگا کفر داغی پی جنگلی ستار پار دا پورا دوی ان من اخف اقوالهم ان فرعون مات مؤمنه وی ددیو دیر لان دی خبر کمزور خبر اگا دار غٹ خبر لسکی کمزور خبر ددی ابن عربی وغیر دارا چی دی وی فرعون دا مؤمن مل شوی دی بری من الذنوب پاک تید گنانا وی سخت الفاظ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ دے خلق مبارکی بیا اغا ذکر کری دی اور شیخ الاسلام بیا دلتا دا علماء اقوال پکی نقل کری دی مخکنی علماء دا اغی اقوال پکی نقل کری دی لکہ اغا فرمائی شیخ ابراہیم الجعیری الجعبری دائیو کا صدائیو بارکی وئی شیخ الاسلام وئی دو ویل او دا شیخ ابراہیم الجعبری دا کس تے چھتے ابن عربی سے ملاقات شے ہو نو شیخ الاسلام ہوئی کما قال شیخ ابراہیم الجعبری لما اجتمع بی ابن عربی صاحب هذا الكتاب وی ابراہیم الجعبری وی چکل دا ابن عربی سے ملاو شنا غویلی ہو چھتا دا دی فصوص علی کم داری مصنف تے وی رعیت شیخ نجسا دا یو گند شیخ مالی دلے ہو یو کذب بی کل کتاب انزلہ اللہ و بی کل نبی ارسلہ اللہ ابن عربی آگا کس دے چھتا ہر کتاب چکم اللہ نازل کرے باقی کفر دکڑے دے او دا ہر یو نبی تکذیب دکڑے دے دا دی ابن عربی حقیقت تے دا پار تغل کی خی منگتا ولی اللہ تی جوڑ کرے دے دا اللہ خاطر وکے لگا دا اللہ نبی رے گئی خپل دین اغیر ڈکو اسلام جوڑا وئی چھ خپل دین تا سپر ڈرامو پسی مناثر کا اپر ڈرامو بخپل تاریخ و سیرت منگا وزگورو تول ٹیمون پا دے بانے سایا کرا او تچی کنا دار تغل ڈراما کو رے او پا دے کنا خز راشی دے شک ما شقی خبر کی دلے شی پر رمضان کی تا قتل تا تد اللہ دا آیات نو یاد قل للمومنین یغضوا من ابصارهم مومنانو تیو چخ پل نظرون اخکتا کئی کم مفسر کم محدث کم فقیح تا تی اجازت در کرے دے چی دار تغل در ڈرامی دا غی بربندی خزتا تا قتلے شی خیر دے چیلنج سرویم تحدی سرویم یو محدث پیش کی تاسو چی غیلی خیر دے در ڈرامی خزتا تا قتلے شی زہران امدغا علماء تا لگ دا اللہ نویری گئی ورد امت پا گمرائی کی مبتلا کوئی اللہ والے خود انم تو گو رہے ڈراما تدبیر ایمان پوئی ڈراما ہوئی تھا ڈرامی پا نم ترب ہوئی گے ڈراما خوئی دے تجھے حقیقت تلری اور تیرے بلنم تو گولا مڑا ارتغل سنوں دے ارتغل اور ارتغل دا سنوں دے
او دا ټول دروغ دی پدې کې. اور تغل پکما زمانہ کی درشے تقریبا دولت عثمانی داینا 20 سال مخ کی وفات شوی دے خپل اوقات پدی مخرب ہوئی لگ اللہ نے ویر کے من سر چن ٹیم پاتی دے لگ وقت من سر پاتی دے ٹیم ختم دو وار دے منگ ڈیر غٹ سفر کرے دا اللہ طرف تا دا لگ ٹیم لگ چن منٹو نہ من سر پاتی دی دا منگ دار تغل پر ڈرامہ والی اپ پب جی گیم بانے من خراب لو لگتا اللہ نے ویری گئی ماتا پترا چڑیر خلق و پدیبان خپکی یار جی داخو دا ترکو تاریخ اسلامی بیان شید دروغ والے بے کذاب و مفتری پہاشی اور یعنی پکی خیو ہوئی دا ہوئی تاریخ دے ہوئی تر تاریخ شوقی لان شپار کتاب والا تو گورا گا دا علماء تاریخ اگا پا دا کی سر شتر پا آواز کی شتر گورا گا واو را گا پا خپل باندی تلاڈ ڈرامو تو مزت آخلی تو تا تر یارانی چل خی پر ڈرامو کی تا تر قد تو غارہ چل خی پر ڈرامو کی لہذا اعتکاف تناسی اتر ارتغل ڈراما گوری تر رمضان روزہ تانی ولی دو تر شپیدا ڈرامی گوری مڑ تال حیا نظر زی تو شرمی کی رد اللہ نا خو شیطان در خلکو سرگی دسی پٹکڑی دی چد اسلامی ڈرامی پنم باندی فحاشی اور یعنی او بیدنی گوری لگتا اللہ نے ویرے گئی لہٰذا خپل اوقات مزائے کوئی اللہ رب العالمین سوال لے چل اللہ رب العالمین مانی آخری عشر دا خپ خیست طریقے ستی رکھی اللہ دی مرد توفیق را کی چمک پدے کہ خپل اللہ خوشا لکو خپل اللہ پکی رازی کو ردی بی ہودا ڈرامونا ددی فلمونا ردی گانونا ددی گیمونا دیر منگ خپل اللہ محفوظ و ساتو او دا یسو رزی دی چی پدے کہ خپل اللہ خوشا لکو چی بی اپا آخرت کی ال تشرمی دلی شرط و لارنی ہو اللہ دی منگ دا آخرت دا شرم نا محفوظ و ساتی اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.